موږ چې محترم دایو دا مرګلی سوال کړی دا وایي چې نن سبا دا راتلونکو حالات ورته تلونکو وخت کې د څو جماعتونو دو درې اجتماعات را روان دي آیا د دې اجتماعات د ثواب په نیت لل او فلسطین ته نتلل دا څنګه دي چې د خلک فلسطین ته نزي او د دې ځکه ديني اجتماعات ته زیه دې اجتماعاتو کې شرکت کول د ټیم کې څنګه دي چې هغه jihad مستر کې پټي او هغه ته زیه د دې اجتماعاتو ته زی فلسطین ته نزي د دې څه هغه بسم الله الرحمن الرحیم دا وخت مطابق دا خصوال دي چې په نن زما نکي چې د فلسطین جهاد فرضی عین شوې ده نو په دا س وخت کې خلقو تاع د اجتماعات او د جلسونو او د ذکر د حلقو د پارا دعوت ورکول یا د نور او عبادتونو د پاره خلق را غونډول د څنګهری مسلمانانو رونه دې پدې خبره ځان پوي چې قران او سنت د پابنده او د الله د احکام او باندی د عمل کولو نوم ده او دنیا کې دا اصول دي چې الاهم فالاہم من ته قرانم دا خدلي دي او سنتم دا خدلي دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د احد په جګړه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو 50 کسانو تووي چتا سو پدي مرچه کې کی کینه او په هیڅ حالت کې دا مرچه بنا پرېږده نو کله چې جنگ وګټلې شو او خلقو مالی غنیمت را غونډولو نو دې 50 کسانو مېن کې اختلاف پېدا ش و ایو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم پورش خلق مال غنیمت غونډوی راځي چې د مرچه پریک دو او خلق سره امداد وکو نو دا مرچه ساتل اهم او د مال غنیمت را غونډول د د هغې په مقابله کې کم شی او غیر اهم خو دې صحابه کرامونه چې کله دا خطا اجتهادی وشو چې دې اهم کار پرې خو دو چې هغه جهاد وو مرچوا اوراغل مسلمانانو سره مالی غنیمتونه جمع کول هلان کې مالی غنیمت جمع کول هم ثوابو اغه هم رسول الله او صحابه سره تعاون على التقوى خچون کې پر مرچکی کې ناستل د دین ډېر اهم نو چې اهم کار پرې خو دې بلې عبادت راغل د الله تعالی غټلې جنگ چکمو اغا الله تعالی ولټک او مسلمانانو تاسخ درد ورسیدو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په تکلیف کې او غټلې جنگ لاړو بایل او تقریبا اویا کسان صحابه کرام اهم اهم خلق شهیدان شول نو دنیا کې منګتا د پیغمبر په تاریخي او سیرت کې داو دا خودلې شوا چې اهم کار څوک پریدیو غیر اهم عبادت لاجی دا زیات غلطی او خطا کوي आमदारنګی پنن زمانہ کې د مسلمانانو هرځه کې تقریبا تبعي او زلالت شرو دي یوازې فلسطین نه دي بلکې پډیر او زینو کې مسلمانان تهتیق دي خو فلسطین هو ماشومان خځه بيماران كورونا مساجد بیت المقدس دا یو شهم په امن باندنه نه دي نو په داسه حالاتو کې جهاد بالکل فرض ايندي په داسه حالاتو کې یو سړی مانځد لپاره چاله داوت ورکي نو دا په حقیقت کې د یو لوی فرض نه او د یو اهم شیناسترګي پټول کوي او په داسې وخت کې چې څوک اجتماعات مناقض کوي او خلک راغواړي اجتماعات وتا نو دا بالکل د دین پجامې لویه بدینی کوي او دا د مسلمانانو سره دوکا کوي دا دی بالکل دغه سم مثال ده لکه د جهاد په وخت کې خلق او تا نشور کوي او د جهاد په وخت کې خلق په مانزغ غلووي د جهاد په وخت کې خلق په ذکر او عبادت غلووي او د خلق او تواجو د جهاد نه اړول او په دغه سيزونو په اجتماعاتو او په نورو عبادتونو باندې خلک لګیا کول دا بن کل د يهودا ايجندا دا کده دین په شکل کیوی کده عبادت په شکل کیوی ولی يهودو نه سورا د عبادتو مخالف ندي اغوی بنیادی تور باندې د مسلمانانو د قوت د الله تعالی د قانون د نافذولو منکیر دي اغوی چې تاسو منځونو ته تا خلق راو غوړی اجتماعات تر غوړی درسونه کوي تاسو تبلیغونه کوي تاسو نفلوونه کوي تاسو روجی ساتي تاسو د دنیا هر عبادت کوي موږ بدله جمعتون د فروزره نه جوړ کو خو د الله تعالی د قانون نافذولو مسلمانان زمنګ د ډنډې نخلاسه ولو کارب نه کوي کا نو په داسې وخت کې چې د فلسطین جنګ شورو دے څوک کی استعمال کړي څوک درسونه کوي څوک په منځونو خلق غولوي څوک په احتجاجونو خلق غولوي دا ټول د يهودو ایجنټان دي دانستا یا ندانستا او دا د يهودو ته تقویته ورکوي او دا د مسلمانانو توجوب الخ اړوي ټول مسلمانان پکاره دي چې متحد شي زمنګ ملکونو ټول مرمنه تک سونه واغستل منغنه او بجټ وخړو وی چې منګه د اسلام کېلېو منګه د اسلام د پارا یلوې طاقت او ټیکنالوژي او ساينس جوړو نن په مسلمانانو باندې ک افغانستان کې تکلیف راغې زمنګا ملک هڅااون ونه کو کشمیر په بار کې هڅااون ونه کو برما په بار کې هڅااون ونه کو و اوس په فلسطین باندې راغلي دا زمنګ ملک هیڅ تاونه کوي نو موږ داسې ټیکنالوژي څه کوو موږ داسې ټینکو نه څه کوو موږ داسې ټمبې څه کوو چې هغه صرف پمنګه استعماليږي او د اسلام د پارني استعماليږي هغه مونږ مونږ ته نه پکار هغه رجاو هغه اجتماع او هغه درس مونږ نه نه پکار چې کوم مونږ په کمه اجتماع او په کم درس او په کم عبادت کې د مسلمانانو تحفظ نه وي او دو الله تعالی د قانون د نفاذ خبره پکې نیوي او دو الله تعالی د قانون نافذولو نه نا پاکستان ګو پټولوي داسې شی ته مونږ عبادت نه وایو غلول وایو صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و الی او صحبه اجمعین